ద్రోణస్థానాన్ని వీడికి వదిలిపడం వల్ల మాత్రం ఖచ్చితంగా తెలుసుకోవాల్సి ఇలా ఫేస్బుక్లో యూట్యూబ్లో ఇన్స్టాగ్రామ్ సహా డీరా సైన్ చేశారు వీడియో డౌన్లోడ్కి నువ్వు ముఖమల్లా తెరికాయ తెరిసే ముఖరించి రాసి ఫేస్బుక్ అవాడిచ్చి మొక్కి వీడియో దగ్గర రాసి అవాడిచ్చి ఎవరో డౌన్లోడ్కి వ్యవస్థ ముఖమల్ల ఓషే ఖచ్చితంగా తెలుసుకోవాలి డీరా సైన్ చేశారు మా వీడియో ఇట్లా ఫేస్బుక్ సహా డౌన్లోడ్కి చూస్తాను ఆ వీడియో మిసాలు చూస్తాను జిల్లా ఘోరం ఫర్క్నకి అరే వీడియో ఇచ్చి తాసు వాడి డౌన్లోడ్కి ఎవరు డౌన్లోడ్ అవ్వాసి ఓ అందా వీడియో బజ దర్త రావాలి అస్సలాం అలైకుం గైస్ పది స్క్రీన్ చెక్ అం దాష్ దాష్ కారాకారి పది కే ده بتا سوراسي دوستانو دا ویډیو مثال تاسو ته مخکې ویډیو را تاسو پر دا درې ټیک کوم اپشن چې پر دې باندې تاسو کلیک وکړئ دا دوستانو که تاسو پر دې باندې کلیک وکړئ دوستانو دلته بتا سوراسي دا کاپی لینک چې نوښته دا بتا تاسو کاپی کړئ کله چې موږ کاپی کړئ دوستانو نو دې خبره ووځي دوستانو دا سبا راسي دلته به دوستانو راست تاسو به دا اپلیکیشن لینک ما تاسو ته ډیسکریپشن کې درکړی ویډیو میټ دا تاسو د ګوګل کې نسی پیدا کولای په دغه کې پلی سٹور کې نسی پیدا کولای نو دا به تاسو په ګوګل کې را ډاونلوډ کوئ دا ویډیو میټ سرچ کې په ګوګل کې را ډاونلوډ کړئ دوستانو دا د سبا دا ویډیو میټ تاسو را ډاونلوډ کړئ تاسو کله دا بر الریډی تاسو را ډاونلوډ کړئ تاسو کله چې لینک کاپی کړئ بر به دا غره خلاص کړئ دوستانو دا ویډیو میټ دا ویډیو میټ چې کله تاسو را خلاص کړئ دوستانو ام هغه لینک چې کوم تاسو کاپی کړی و هغه خپل ډایرکټ یا ډایرکټ تر راځي دا دوستانو ماته ډایرکټ کړی ما زلته دا ګوزور وامه کله چې زه دا وامه دا دوستانو ماته باغ راسي ویډیو به ډایرکټ ته درته واوري تلته دا کوم ویډیو چې اوس غواړم چې را ډاونلوډ کړم دوستانو تلته به دا ویډیو زلته مکمل لیدلې سم په څه ډول کې را ډاونلوډ کوم په ام پی 3 ډول یعنی واز ام پی 3 را ډاونلوډ کوم به خدون لږ مصرف هم کې دا کی بي پیسې یعنی وایم بل پر مصرف نه کوي سایز څونه غټوم اچ ډی کې راولم 230 پی کې راولم نو زه وړاندې خپل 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 اپشن هم دادی دې کې را ډن نوٹ کوم دوستانو ګورې کچیر تاسو دلته دا را خلاص کی دا ځین 8 دا کوم 8 تر ترځي اعلانات دا تاسو دلته بیرته استکوي لمخې څخه دا دلته است کیر دا اعلانات په تاسو مخ کې سیسته کوي او ویډیو مون را ډاونلوډ کوو مثال تاسو علی لینک کاپی کړی دی دلته به پیسټ کې غو لینک دلته پیسټ کې ولته پر دې غو باندې کلیک وکي او ویډیو مکمل دا تاسو ته راوړ او دا سره بٹن کوم اپشن دې باندې کلیک وکي مکمل را ډاونلوډ کیږي ما را ډاونلوډ کړل زه دوستانو دا د سند تاسو لپاره سره د نوټ سره په ګیلری کې به مراغلم هم دا د تاسو لپاره سم دا ویډیو در د نوټ سره ده السلام علیکم ګایز په دې سکرین چې کوم دا ویډیو مو پر سوي چینل سره سبسکرایب وکړئ او څنګه کې بیل آیکن باندې کلیک وکړئ